الرحيم ما صلات کمیټه ولا کسان د سټیج نه ګس طرف ته چې کومه غمنس کې کولاو زیاده د پردو هغه ته تقدیم وشي صلات کمیټه ولا کسان هغه محمد زیاته چې کوم ګس طرف ته زیاده دا کوم کولاو زیاده پردو کې دا تقدیم وشي لا اشاعت ملګرو لاسو کې قرآن دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی د اشاعت ملګرو لاسو کې قرآن دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی وایم اشاعت کې پهچان ټولو آواز وي د قرآن ټولو د اشاعت هر یو ملګری قدردان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی د اشاعت ملګرو لاسو کې قرآن دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی کوي تل رد په شرک بدعات غواړي عقیده توحید سنت غواړي عقیده توحید سنت د هر باطل جواب کړی په میدان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی د اشاعت ملګرو لاسو کې قرآن دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی سو قرآن وایي پنج پیری دی هر یو باطل رازغی دی هر یو باطل رازغی دی لاس کی کتاب دارن نیولی پهران دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی د اشاعت ملګرو لاسو کې قرآن دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی بس د قرآن کړي تل درسونه راوي خاوي ټول ولسونه راوي خاوي ټول ولسونه وایي غافلت نه ولي مسلمان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی ټولو پنج پیریانو د پهچان دی تل ترجمې د په قرآن کړي خواږې خبرې د قرآن کړي خواږې خبرې د قرآن
پنج پیریانو دا پہچان دے دا اشاعت ملګرو لاسو کی قرآن دے ټولو پنج پیریانو دا پہچان دے ہائے ټولو پنج پیریانو دا پہچان دے زکاتری زرزنو بهاریا دا پنج پیریانو خدمتگاریا دا پنج پیریانو خدمتگاریا زکاتری زرزنو بهاریا دا پنج پیریانو خدمتگاریا دا پنج پیریانو خدمتگاریا ہر یو کارکن تے سلام تلاوت خوان دے ٹولو پنج پیریانو دا پہچان دے ہائے ہائے ٹولو پنج پیریانو دا پہچان دے دا اشاعت ملګرو لاسو کی قرآن دے ټولو پنج پیریانو دا پہچان دے ټولو پنج پیریانو دا پہچان دے